الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما أتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. ډیرو قدرمنو اوریدونکو، لیدونکو، مشرانو، کشرانو، مسلمانانو ورونو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زمنګا د دې درس موضوع ده د نبی کریم صلی الله علیه وسلم تصدیقه فیما اخبر. مخکې درسونو کې مونږه دا خبره کړې وه، لکه څنګه د لا اله الا الله شروط دي، دغه شانته د محمد رسول الله د دې کلمې خپل شروط دي، چې دا دریم شرط دی د دې شروطونه، چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم ټول اخبارات، واقعات او څه چې مونږ ته خبر راکړی د هغې تصدیق کول، او هغه په دې وکې رښتینی ګڼل دي. ځکه نبی کریم صلی الله علیه وسلم هغه داسې یو شخصیت تیر شوی چې هغه مخکې د نبوت او رسالت نه په امین سره شهرت لاره، دی امانتدار و، تر دې چې نجاشی چې کله د ابو سفیان نه تپوس وکړه چې دی ستاسو په دې ټولنه کې مجتمع کې څنګه دروغ خو چیرته نه دي ویلي، نو هغوی هم پہ اعتراف کړی و چې نه، دی په مونږ کې ښه شهرت لري، په امین سره دی یادیږي، او بیا اوچت نسب والا دی، زو نسب فینا. نو نجاشی په جواب کې ورته ویل کذلک الانبیا، دغه شانته انبیا وي، اوچت نسب والا او رښتینی امانتدار. تر دې چې په هغه واقعه د صفا کې راځي چې کله د ټول خلق مخاطب کړه او ټولې قبیلې دعوت کړې، او بیا یې دا خبره ورته وکړه که زه چیرې تاسو ته ووایم چې د دې غره د شانه یو لښکر دی هجوم کوي، حمله کوي په تاسو، امصدقیه، نو تاسو زما تصدیق کوئ او کنه؟ ټولو په یو آواز وویلې چې ما جربنا علیک کذبا، چیرې مونږ په تا باندې دروغ ثابت کړي نه دي، دا زمونږ تجربه ده، ته رښتینی. د هغې نه وروسته ورته وویلې قولوا لا اله الا الله تفلحوا،
نو زه تاسو ته دعوت درکوم او د دې کلمې چې د لا اله الا الله عقیده ومنئ تاسو به کامیاب شئ. او زه تاسې یېروم د هغه ورځې د عذاب نه چې هغه راتلونکی دی. نو په دې وجه اول د ده تره خاندان کې ابو لهب هغه خلاف وکړ او پاڅېد ورته وویل تبا لک سائر اليوم الهذا جمعتنا و تباشي هلاک شي دې دې وپاره دې موږ را جمع کړي وو زمونږ ټوله ورځ دې خرابه کړه. نبی کریم صلی الله علیه وسلم هغه جواب نه ورکوي بلکې الله سبحانه و تعالی جبریل امین را لیږي او سورت نازلیږي په نامه د سورت لهب تبت یدا ابی لهب و تب ما اغنا عنه ماله و ما کسب هلاک دی شي ابو لهب او د ده لاسونه او هلاک شو او د ده ښځه چې ام جمیل نومېده هم د الله د نبی دشمنه او د ده مال اولاد دا ټول تباه شو. نو دا مې تر دې ویلې چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم هغه رښتینی هغه صادق او مصدوق هغه هستی چې هغه کومې خبرې کړې دي نو هغه خبرې هغه حقې دي سچې دي ځکه پیغمبر علیه السلام په حق او رښتینی نبی و. د دې وجه نه نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې کومې خبرې کړې او کوم اخبار بیان کړی هغه د ځان نه دي کړې. الله سبحانه و تعالی هغه فرمایي وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى. نبی کریم صلی الله علیه وسلم کومې خبرې چې کړې دي او کوي هغه د ځان نه دي کړې د خپل خواهش نه نه دي کړې بلکې هغه ته وحی شوی هغه د وحی خبرې. او تاسو ته پته ده وحی دوه قسمه ده، یو وحی المتلو چې هغه لوستلی کېږي چې قرآن کریم دی، یو وحی غیر المتلو چې هغه نه لوستلی کېږي چې هغه وحی خفی دی. او متلو ته وحی جلی وایي چې قرآن کریم دی، او غیر متلو چې هغه ته وحی خفی وایي هغه احادیث دی سنت دی. د دې وجه نه نبی کریم صلی الله علیه وسلم امی لا یکتب ولا یقرأ هغه داسې انسان الله پیدا کړی و چې نه یې لوست کولی شو نه یې لیکل کولی شو. او سره دې دې نه دومره عظیمې خبرې او دومره کلکې خبرې رښتینې خبرې چې در پیش کړې دي خو معلومیږي ته چې د الله سبحانه و تعالی نبی دی، رسول دی او پیغمبر دی او دا معصوم دی. د الله سبحانه و تعالی په عصمت کې دی او د هغه نه خطا او لغزش که کیږي الله سبحانه و تعالی هغه له تنبیه ورکوي. نو ځکه علما کرام وایي ان النبی صلی الله علیه وسلم معصوم عن الخطا والکذب الله سبحانه و تعالی دی بچ کړی دی د خطاګانو نه او د ګناهونو نه. الله سبحانه و تعالی فرمایلی دی یا ایها الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک. ای پیغمبره، ای رسوله، ورسوا هغه څه چې د الله د طرفه تا ته راغلي او که چیرې تا دا ونه رسوله نو تا د تبلیغ حق هغه ادا نه کړ. بلکې نبی کریم صلی الله علیه وسلم خلکو ته دین بیان کړی دی او په حجۃ الوداع کې پیغمبر علیه السلام ټول خلک یې گواه کړي دي چې هل بلغت، آیا ما تاسو ته تبلیغ کړی واس کړی؟ ټولو ویل چې ولې نه،
او بیا الله گواونه چې الله هم اشهد یا الله ته گواو سیګه ما دا دین دو تر سوالی حق می دو ته بیان کړه او دا شریعت می دو ته ذکر کړه نو دې دی وجنا الله سبحانه و تعالی بیا فرمای والله یعصمک من الناس الله سبحانه و تعالی اغستا حفاظت کی اوستا عصمت داغه د طرفه ده نبی کریم صلی الله علیه و سلم اغه داسی یو هستی تیره شوی ده نو ځکه د اهل سنه والجماعه دا عقیده ده چې انبیاء علیهم السلام معصوم دي د گناهونو نه د صغائرو او کبائرو نه قبل النبوه و بعد النبوه مخکې د نبوتنا او رسته د نبوتنا نو ځکه نبی کریم صلی الله علیه و سلم هغه ته الله ټول گناهونه معاف کړي دي سورة فتح کې الله سبحانه و تعالی فرمای چې لیغفر لک الله ما تقدم من ذنبک و ما تأخر الله سبحانه و تعالی ستا مخکینی و رستنی اغه گناهونه معاف کړي دي ته معصوم می او بیا فرمای ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما الله سبحانه وتعالى تعالى لار خودلی او تعالى هدایت کړه اغا لار نیغي برابر تا او دا ټول نعمتونه پتا پوره کړی دي ځکه نبی کریم صلى الله عليه وسلم د سلوختو کالو په امرو چې دی پیغمبر شو او چې کله پیغمبر شو الله سبحانه و تعالی دل وحی وکړه جبرائیل ورته راغی او هغه حدیث چې بخاری کې دی معروف حدیث دی مشهور چې ده ته یې وویل اقرا ده ورته ما انا بقاری زه لوستلو والا نه یم نشم کولی درې کره ته یې ورته وویل چې اقرا او بیا یې په څلورم کره ته ورته وویل چې اقرا بسم ربک الذی خلق خلق الانسان ما علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم ده سورة علق أغا بنز آياتنا أول نازل الشويدي والولد الله بنوم ده وجنا پیغمبر عليه السلام بداغنا ورست الوس شروك حديث كرازي جبريل أمين فغطني ويزيد أسيغيكي راونی ولم او مال زور راکه په ده که اغا صلاحیت او استعداد د نبوت او د رسالت الله سبحانه و تعالی په کې واچاو نو نبی کریم صلی الله علیه و سلم حق پیغمبر دی لکه حدیث کې مرازی دعا دی چې اللهم انک حق والنبیون حق والجنة حق والنار حق والنبي حق طول انبياء حق دي جنت حق دي دوزخ حق دي زمونږ پیغمبر علیه السلام په حق دي او دا دین په حق دي نو داغه تسلیمول او داغه دا خبرو تصدیق کول او داغه په هدیه باندې روانېدل او داغه اتباع کول دا د دې کلمې هغه مستلزماتو نه دی ده مقتضیاتو ندی چه لا اله الا الله محمد رسول الله نو زکا قدر منو عزیزانو پیغمبر علیه السلام ده جنت خبر من ترا کرده ده دوزخ خبر من ترا کرده ده الله ده پیشئی خبر من ترا کرده ده الله سبحانه و تعالی حساب و کتاب چه غب بندگان سرکی ده خبر من تذکر کرده د پل صراط خبره ذکر کړی ده د حوض کوثر تذکره کړی ده د قبر د عذاب بیان کړی دی د عملنامې چې ښي لاس عملنامه به نیکانو ته ورکولی کیږي په ګس لاس عملنامه به فجارو فساقو او اهل معاصیو لره به ورکول کیږي او چاله چې په ښي لاس عملنامه ورکړی شوه هغه د جنت ټیکټ دی الله سبحانه و تعالی به دی جنت ته بیایي او چاله چې په ګس لاس عملنامه ورکړی شي
هغه د جهنم د تللو ټیکټ دی او پل صراط هغه نصب دی او لاندې ترې جهنم دی او دی ډیر تیر دی د توري نه او ډیر مئین دی د ویښته نه او هر انسان به د خپل عمل او عقیدې مطابق هغه به پی تیریږي. څوک به د بجلی د پړک پشان په رب کې تیریږي او څوک به د یو اس پشان پی تیریږي او څوک به د یو پیادل انسان په اندازه مزل کې پی تیریږي. حسب ایمان و عمل او څوک چې د دې نه کته وغورځېږي به جهنم ته پریوتی. الله سبحانه وتعالی دې موږ او تاسو د جهنم نه بچ کړي. نو بچ کېدل هغه په څه باندې دي چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په هدیه باندې په طریقه باندې سړی لاړ شي. نو ځکه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي فإن خیر الحدیث کتاب الله، بهترین خبره بهترین هدیه هغه د الله کتاب دی. او بیا فرمایلی دي چې بهترین طریقه او نهج هغه د محمد رسول الله دی. او بیا یې فرمایلی دي ایاکم و محدثات الامور، بدعاتو نه به ځان ساتئ، شرکیاتو نه به ځان ساتئ، خرافاتو نه به ځان ساتئ، ځکه فإن کل بدعت ضلاله، هر بدعت گمراهی ده، و کل ضلاله فی النار، او هر گمراهی هغه اور ته دننه کیدل دي، د دننه کیدلو هغه سبب دی. نو ځکه نبی کریم صلی الله علیه وسلم په تابعدارۍ کې د دنیا او د آخرت ګټې دي، په دې کې سعادت دی، په دې کې اطمینان دی، په دې کې سکون دی. نو ځکه نبی کریم صلی الله علیه وسلم رحمت للعالمین دی، سید الانبیاء والمرسلین دی. الله سبحانه و تعالی فرمایلی دی لقد کان لکم فی رسول الله اسوة حسنة، یقینا ستاسو دپاره د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په تابعداری کې خیسته اقتدا ده. الله سبحانه و تعالی فرمای فی رسول الله، دا یې نه دی ویلی فی صلاة رسول الله، فی صیام رسول الله، فی زکات رسول الله، فی جهاد رسول الله، فی هجرت رسول الله، بلکې داسې عموم پکې دی فی رسول الله، د الله د نبی چې هغه زموږ او ستاسو امام دی په مرگ او ژوند، هغه معصوم، هغه امام اعظم چې دی هغه محمد رسول الله دی، هغه معصوم امام هغه محمد رسول الله دی. نو ځکه الله وایي یا ایها الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی الله ورسوله، د الله نه به ځان مخکې مخکې نه کوئ، د رسول الله نه به ځان مخکې مخکې نه کوئ. د الله سبحانه وتعالی منل او بیا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د خبرو تصدیق کول دا د کلمې د مقتضیاتو نه دي. الله سبحانه وتعالی دې موږ او تاسو ته د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د هدی د عمل کولو تطبیق نصیب کی، او الله سبحانه وتعالی دې دغه شفاعت هم زموږ او تاسو نصیب کی. تربل حلقیم فالله سبحانه وتعالی مسپارم و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين. د پیغام پښتو ټي وي ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبني
بشمیره تعلیمی او دینی ویډیوز لپاره زمونږه پانا سبسکرایب کړئ او زمونږ د نوي ویډیوز نه د اپډیټ لپاره په بیل آیکن کلیک کړئ.